دغه سیاسي اتحاد ملګری او موږ د پی ټی ایم ملګری او د دغه خبرې د هرې طبقې خلک د دغه خبرې بچیان موږ دغه نن یو عهد کړی دی چې دلته یوه مرکۍ دو چې یغه دو تاریخ باندې بچای ورک شوی و اچھا یک بچی بندے میش پہ حکومت بندے وہ مختلف شکلی نہ کہ پدائی بند اصول ہو چو چې دا بچای دے د مرکئی د غم شریک دے پورا ای چوک نشتا دا چې دے پا غم کے شریک شی نو مہربانی و کئی دے تا بچای واپس ہو گوڑے نو چونکہ آگا بچائی چٹم بعد عید آچا والا ہوا بے دردی سرائی قتل کڑا ہوا وہ آگا مرکئی پہ مختلف دارینا بنے گرزی او آگا انصاف گوڑی اچھا میز نن دا غا کڑائی دا عہد کڑائی دا انشاءاللہ چھ میزو فٹول کوم بندے پا وزیر آمزی کوم بندے میزاخ کی میزو دیتا تحفظ گوڑی اچھا دے دی جائیداد دائی دی المسائی دائی دی نجور دو دو پا ذات خود غیر محفوظ دو نو میز دا پا آمزی بندے ہم میز دا جاخ کی او میز دا حکومت نمبر پور مطالبہ کی چی میشتی پا داغا غمینا بنده پا دا مندی بنده نرسی جی فوری دا دی دی سرا چی کم ظلم شوائی دای دی بچای مر شوائی دای یک دا شفاف انکوائری وشی پانا با دا دی دی فورن دی تحفوز کلک چی بندی باس وشی دی تحفوز دا پا هر صورت بنده میش گوڑی چی دی تا دا تحفوز ملاو شی او ورسره د دې د کور د پورا دا په داس دوی کې چې په هغه دوی کې د دې لمسی هغه کیریر هم نشي دا به هغه د ده پرورش هم دا د تربیت هم په کښلي انداز باندې کړل دي نو موږ انشاءالله په کوم باندې دا ږغ کړي که چیرې اول خو امید دی کومه موږ ته پیراپیره ملاتړ وکړو د موږ په دا چې دا مورکۍ د دغه ټول کوم مورکۍ دو چې غمجنه دو چې موږ دا کوم نه شي د په غم کې شریک نور یې هیڅوک نشته دی چې د په غم کې غمجن شي نو دا ته موږ ږغ کړي که چیرې په دا باندې نه وشول نو بیا و موږ مجبوریږي مجبورونه موږ احتجاج کړي مجبورونه موږ درنه چې هر څه حال یې وي انشاءالله بیا موږ هغه کلکه وعده د دغه مورکۍ سره چې موږ هر صورت باندې د تحفظ وکړو.